Suerte mi tasta, bravo usted. Ahora, de puro común, de Acuame Fajorí, Acuame Kaki, Acuame Barat, Acuame Nar, de di Jauri, de di puro común, Mutafika Umidwar de, o Mutafika Kaed. Ahora, su santa, su temor, Jamaat Islami, د مشره قیادت د ستار ستاسو په سر باندې خېده و ستاسو د غیرت امتحان دی ستاسو د غیرت امتحان دی جماعت اسلامی او سراج الحق صاحب د مشره قیادت د ستار او پګړې د ستاسو په سر باندې کې خدا دا به خورو ته نه غورځوي دا پګړې او دا د ستار به نور مچته وي ان شاء الله جماعت اسلامی او داسې پارٹی ده چې هغه د اسلام دپاره جوړه شوې ده د جماعت اسلامی مقصد او نسبلین د اسلام قیام ده د اسلام غلبه ده د قرآن و سنت نفاظ ده او د شریعت بالادستی ده زمونږ سیاست د دې دپاره دی زمونږ الیکشن د دې دپاره دی مونږ په جلسه کې دا خبره کوو او مونږ په پارلیمنټ کې دا خبره کوو وړه کومې خبرې چې زه تاسو ته دلته کوم په دې جلسه کې د دې نه زیاتې سختې خبرې زیات په زور سره زه په پارلیمنټ کې د وزیر اعظم او د هغه د کابینې او د وزیرانو مخې ته کومه ځکه د دې پادې مقصد د اسلام اسلام پاکستان او د پاکستان د پولیس حقوق او د هغې بهتري او د هغې ترقي یو داسې پارټي چ هغه اسلام د پاره ده د تاریخ د اسلام د پاره ده د اسلام او د شاعر اسلام د قرآن و سنت او د شریعت نفاظ او بالادستی دا د هغې د جدوجهد مقصد دی یو داسې پارټي چې په هغې کې جمهوریت دی رو دا پارټي ستاسو پارټي ده جماعت اسلامي دا خانداني جاګیر نه دی باقي پارټیا خو پراپرټي دي خانداني جاګیرونه دي لار او د زوی او د لور او د لمسي او د کڼوسي د هغې میراث دی پاټۍ نه دي پراپرټۍ دي پاټي صرف یوه ده پاکستان کې د عوامو پاټي د غریبو پاټي د اولس پاټي هغه جماعت اسلامي ده جمهوریت ته پکې جمهوریت ته پکې یو داسې پاټي رونه چې په هغې کې امانت او دیانت دی دا پانام لیک سراله د هرې پاټۍ خلک پکې شته جماعت اسلامي پکې نشته دا پنډورا لیک سراله د هر پټه خلک پکشته جماعت اسلامي پکې نشته دا نه کله د یو د گریوان نارانی وی او کله بل د گریوان نه نه پرانی وی خو دا جماعت اسلامي دی چې ځان ته سوره بدماش او سوره ور وای مونږ داغه پستر مو کې سترګې اچو داغه گریوان تر اسه چو څوک را ته پوری نشي کته دا چې راس توسا او په لوی لار کې لاس توسا امانت او دیانت د پاکستان په پاټو کې صرف یو پاټه کې ده هغه جماعت اسلامي او رو یو داسې پاټي چې پای کې خدمت کوي ک آی ڈی پی راشي جماعت اسلامي خدمت کوي ک زلزلہ سیلاب راشي جماعت اسلامي خدمت کوي ک کرونا راشي جماعت اسلامي خدمت کوي بزرگونی یتیمانات جماعت اسلامي پالي ایمبولنس د جماعت اسلامي دي اسپیټالونه د جماعت اسلامي دي د ریاست او د حکومت نه بغیر د ریاست او د حکومت نه زیات خدمت د پاکستان د خاورې او د قوم دا جماعت اسلامي کوي نو ای خلک تاسو ته وایم چې یو داسې پارټي شته چې اسلام پکې دی یو داسې پارټي شته چې امانت او دیانت دی پکې یو داسې پارټي شته چې په هغې کې خدمت دی یو داسې پارټي شته چې ستاسو پارټي ده د خاندان جاګیر نه دی نو ولې نورو خلکو پسې ځئ ستاسو پارټي صرف جماعت اسلامي ده ستاسو نخه صرف دره ده او ستاسو امیدوار صرف حاجي اختر علي شاه صاحب دی صرف حاجي اختر علي شاه صاحب دی وروڼو په دغه جرګه تاسو ته راغلي تاسو ته جرګه راغله ستاسو دروازې ته په جرګه راغلي ستاسو درشن ته په جرګه راغلي ستاسو دیرې او ستاسو د خاورې ته په جرګه راغلي ستاسو مشرانو ته کشرانو ته ستاسو نارینه او ستاسو زنانو ته په جرګه راغلي چې د اسلام دپاره د پاکستان دپاره د دې خاورې دپاره جماعت اسلامي سره تلي سره او د حاجي اختر علي شاه سره مرسته وکړي مرسته به کوه کړو مرسته به کوه کړو انشاءالله وروڼو دویمه خبره دا کوم چې د دې حکومت درې کارې وشي په اسلام آباد کې او اته کارې وشي په پېښور کې
أتكان سبق مستوى كمتي وفاق مستوى كمتي إن بيام ستاري إم إن إم ستاري سنتران مستاري بدي دريو كارو كي بمركز كي واتكار كي بسبكي عوام تشرب تكليب أو درد ورقل دي باديو إستن كري نن گراني گراني بدي وطن كي دا عذاب بسورت كي مسلط دا نر خلق بتكليب كري بدريو كارو كي اتنزا كمش بي درو بي دا لیٹر پیٹرولو قیمت اضافہ کری دا 55 روپے پیو لیٹر پیٹرولو کی اضافہ کری دا پدریو کارو کے 52 روپے دا پر ڈالر کی اضافہ کری دا نند پاکستان روپے پی قدر دا نند پاکستان روپے پدریو کارو کی 30 فیصد سپکا شوی دا ندی مطلب دارے جدا حکومت را گئے دا چاپ جیب کی 100 روپے وس درې کاله پس هغه 100 روپۍ چې په جیب کې پرتې دي د هغې نه اویا روپۍ جوړې شوې دي د روپۍ قدر ختم شو د روپۍ حیثیت ختم شو نن په دې وطن کې د بجلۍ قیمتونو په سیوا کېږي نن په دې وطن کې د ګیس قیمتونه نن په دې وطن کې چای چینی اوړه غوړي ریجې او دالونه چې غریب خلک استعمالوي خلک په تکلیف کې دی د حکومت د لاسه د ګرانۍ د لاسه د مهنګایۍ د لاسه عوام بدترین قسمه عذاب په صورت کې دې حکومت مبتلا کړی دی در دې له درېو کارو کارکردګي کار ده یو فراډ حکومت یو دروغجن حکومت یو وعده خلاف حکومت یو عوامو ته درد او تکلیف ورکولو والا حکومت دا په پېښور او په اسلام آباد کې په دې پاکستان باندې مسلط دی وروڼو قومي ادارې تباه کړي پی آی اے تباه وابله تباه سٹیل مل تباہ ریلوے تباہ پاکستان معیشت دیا تباہ کو اگر از آئی ایم ایف سر معاہدہ کرے دا او پاگا معاہدہ شرمناک معاہدہ دا شرمناک او معاہدہ چا کرے دا معاہدہ آگا حکومت کرے دا جو خود کشی بہو کر وہ آئی ایم ایف تبا نظم دمرا شرمناک معاہدہ آئی ایم ایف سرا پسلور ہو یا کارو پاکستان تاریخ کی یہ حکومت نہ کری اگر معاہدہ کسی لی لمبے خبریں پکیدہ کری رہا چھے ہر امیاش پا دا پیٹرول قیمت 50 روپے لیٹر سیوا کوے 146 روپے لیٹر پیٹرول قیمت دی پہ دریو کارو کے 55 روپے دا لیٹر پیٹرول قیمت سیوا شوے دے ہر امیاش کوے 50 روپے دا پیٹرول لیٹر دا قیمت سیوا کوے ہر امیاش کوے دا بجلے قیمت سیوا کوے 6100 ارب روپے ٹیکسونه با د جون 2022 پورې د دې قوم نه راغونډوي قوم غریب دی قوم کې غربت سیوا دی قوم کې بیروزګاری ده او دی ورته وایي 6100 ارب روپے ٹیکسونه با د دې قوم نه راغونډوي 1400 ارب روپے نه ٹیکسونه دي بل خبره په هغه معاهده کې دا کړی ده چې دا سٹیٹ بینک آف پاکستان چې دا پاکستان بینک دی دا با پارلیمنٹ تا حکومت تا جواب دے نہیں دا با آئی ایم ایف تا جواب دے نہیں نرو دا وطن آزادی خر سکڑی دا چھو دا ملک حکمرانان سرا دا بجلے دا قیمت مقررون اختیار نہیں دا پیٹرول او دا ڈیزل دا قیمت مقررون اختیار نہیں دا یوریا سری دا پورے دا غی دا قیمت مقررون اختیار ورسرا نہیں مگا آزادی کم زیادہ آزادی دی خر سکڑی دا آزادی دی گاڑا کڑی دا ملک یا غلام کڑی دے دا ملک پلاس کے دا آئین اپ دا ورڈ بینک دا امریکی دا یورپ دا غلامیت کڑا چولی دی دا دا وطن دشمنان دی دا دا ولس دشمنان دی دا دا دی عوام دشمنان دی رو من دے پسی را پاسی دری دے پی ڈی آئی والا تگو آئے چھ تاس پا کم اخربان دی ووٹ بارے تاس پا کم کار کر دا گیبا دی زمون دی درشن و دروازی ترازے تاسو نو خو مو په صبح کې او په قومي کې ووټ درکو نو د عوامو باندې مو ګراري مسلط کړه کبل ووټ ور ورکو نو دا ژوندون را د اخلي د ووټ په ذریعه دی له په مخ باندې سپریړه ورکې د ووټ په ذریعه د دین انتقام واره په تله باندې مهر لګول اختر لشا ته ووټ ورکول دا حکومت ته د ګراري انتقام اغستل دي دا حکومت نه د درد او د تکلیف هغه انتقام اغستل دي نو دا مې درته درخواست دی چې وروڼه دوکه کېږی به نه او په دې وطن کې به د یو حقیقي اسلامي انقلاب دپاره جماعت اسلامي سره او تلي سره او اختر لشا صاحب سره مرسته به کوی او وروڼه د ایمان او د زمین باپاریان را خواره شوي
دتا اوس ترانسفارمر رايات چھ دتا اوس بجلی تار رايات چھ دتا اوس پرشر پمپ رايات چھ دتا اوس لارو پسرا یاد شوا او هغه وزیران یې لیونی شوی دی په جلسه کې خلکو ته زیان کوي او بدې ردې وایي دماغ یې خراب شوی دی رونو خوب زده دی رونو خوب زده دی یریدلی دی انشاءالله د خپل اتحاد او اتفاق دغسې وساتی او دا د ضمیر او د ایمان باپاریان چې دي دا کم ترانسفارمر چې دا کم ستن او تار چې ده دا کم ترقیاتي سکیم چې دی دا دی د پلار د کوره نه راوړي دا زما ستا خزانه ده دا زما ستا د ټکس پیسې دي ترانسفارمر تیم والې تار تیم والې ترقیاتي سکیم تیم والې او د ووټ په ذریعه والې په مخ څپېړه ورکې په مخ والا څپېړه ورکې زه الیکشن کمیشن ته هم وایم الیکشن کمیشن ته هم الیکشن کمیشن کم ځای دی دا چې د سرکاري افسرانو تبادلې کېږي دا چې د ایمان او د ضمیر سوداګانې په سرکاري وسایلو او په قومي خزانه باندې کېږي دا چې د سکیمونو ابتداګانې کوي دا چې د خوب او د عوامو د یرې د لاسه د قوم خزانه باندې د قوم او ایمان ضمیر اخلي الیکشن کمیشن کم ځای دی زه سرکاري او کرارو ته هم وایم کم سرکاري نوکر که د تاملی کوشش وکړه او د پی ټی آی د مرستې کوشش یې وکړه موږ به د عوامو په طاقت باندې د هغه خوله ورانو انشاءالله د هغه خوله به ورانو هیڅوک رانه په دې پولینګ سټېشنو کې په دې ویلج کونسلو کې داندې نشي کولی څوک چې د داندې کوشش کوي د عبرت نمونه به د عوام په قوت او په طاقت باندې انشاءالله جوړو وروڼو زه تاسو ته دغه درخواست کوم چې دا ووټ ستاسو طاقت دی دا ووټ ګواهي ده دا ووټ شهادت دی دا ووټ ستاسو قوت دی دا قوت او طاقت ځای کوي ما دا ګواهي او دا شهادت دا د دروغجنو دا د وعده خلافو دا د حرامخورو دا د بدماشانو دا د قوم حقونو خړو واره د هغې په حق کې ما استعمالوي دا د داسې قیادت په حق کې استعمال کړي لکه اختر علي شاه صاحب چې ستاسو خدمت ته ولاړي جمارت او دیانت ته پکې چې د قرآن پاک علم بردار دی د اسلام علم بردار دی د ختم نبوت او د ناموس رسالت د تحفظ علم بردار دی د رسول الله د امت سپای دی او د خجړي قوم او د ککي قوم او د برت قوم او د نار قوم یو خدمتګار قائد دی د هغې په حق کې استعمال کې وروڼو دا یو لس ورځې پاتې دي دا اختر علي شاه صاحب نه دی ولاړ تاسو داسې وګورئ چې تاسو کې هر یو کس اختر علي شاه دی د خپلو حجرو نه مورچې جوړې کړي د خپلو جوماتونو نه مورچې جوړې کړي د خپلو محلو نه مورچې جوړې کړي یو یو درشل ته لاړ شئ یو یو دروازه وټکوئ یو یو پښتون ته ودرېږئ سوال ورته وکړئ منت ورته وکړئ د دې وطن د قسمت خبره ده د دې وطن د سما خبره ده د دې وطن دا مستقبل خبره ده زمون د آینده نسلونو او د بچو خبره ده او د دې غلو ډاکوانو نه دا قوم خلاص کړي روم پټرول مافیا آټا مافیا بجلی مافیا چینی مافیا لینډ مافیا کومره مافیا چې ده هغه دې وخت کې د حکومت په سپونو کې ولاړه ده هغه په کابینه کې ناسته ده هغه رس په خپله اډیټر جنرل پاکستان وی اډیټر جنرل پاکستان په خپله دا خبره پاکستان په قومي اخباراتو کې راغلی ده سرکاري سړی دی اډیټر جنرل پاکستان 22 کرېډ افسر دی سیاسي سړی نه دی حکومتي نوکر دی اهلکار دی 22 کرېډ افسر دی اډیټر جنرل پاکستان په خپله دا رپورټ ورکړی دی قومي اخباراتو شایع کړی دی چې د عمران خان په قلم باندې صرف په کرونا کې د 40 ارب روپو غبن شوی دی د 40 ارب روپو غبن د کرونا په پند کې دا د حکومت کړی دی او 29,000 ارب روپو نه قرضه 45,000 ارب روپو ته راوسته 16,000 ارب روپو دا په دریو کالو کې قرضه اخیستې ده ریکارډ قرضه اخیستې ده د قوم په نوم یې اخیستې ده خو قوم ته نه بجلی شته دی قوم ته نه سړک شته دی قوم ته نه د سکلو اوبه شته دی
komt aan de schoolstelling, komt aan de hospitaalstelling, de komt bij Tjoudepara, niet de carrière was gaarstelling, de komt bij een karzeli, komt daar is zo de morkei. En aan het persie de die jibunuta, de die heetuta, en de die kountunuta zie, kom ook wat je de corona op een panke, salweeg arba rupee, gabaruki. اگر تدی اقتدار او دو حکومت حق مشتره درو ممتازتا ام دقا درخواست کهو چرا پاسه که 19 دسامبر بنده یو اجرا یو جماعت یو محلا یو کرخ پر مرچه جوڑه که هر یو کسختر لیشا شه ده قوم دلار شه ده انقلاب خبره ده اسلام خبره ده خپل ککی تحصیل ده ترکه خبره داور تاو که او پدی وطن که ده اسلامی انقلاب بنیاد که ده ده داواده داله مرورم تا زمون کاندیدات ده تا ستاسو کاندیدات ده تا امانتدار ده تا دیانتدار ده تا د اسلام او نمبردار ده تا ستاسو خدمتگار ده را پاسه با ده سر با مرسته کوئ ده ده پارا با گرزه ده رزی با گرزه ده شپی با گرزه یو کور تا بزه یو کس تا بخاص کوئ جرگه با کوئ هر یو جه تا بزه او ووٹ پا گواله رونو ووٹ پا گواله 19 دسامبر باندې با اختر علی شاه ته داسې لیډ او داسې ګټه ورکوئ چې غلا او ډاکوان بیا دا همت ونه کړي چې د قوم د قیادت ته په مخې ته راشي نو دا وعده راسره وکړئ دا لوز راسره وکړئ دا عهد راسره وکړئ چې دا اختر علی شاه دا به پاس کوئ او دله به په لوی لیډ باندې 19 دسمبر انشاءالله ګټه ورکوئ واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین چه زمین دو تور ککی ده سخاوت شاه صاحب ده آغا والد صاحب نواب خان پرون پا خپل گاڑی کی پا شڑا کی نپا حیات آباد کی آغا ده غلو و لاکوان ده لاسه قتل شوه ده شهید شوه ده زه حکومت نه یا مطالبه کوم زه ده حکومت نه دا مطالبه کوم چه نن پولیس ته دی په پروتوکول کې مصروفي او عوام یې غلو ډاکوانو جرایم پیشه او دهشتګردو ته حواله کړی دی د سخاوت شاه والد صاحب نواب خان مرحوم نواب خان شهید د هغه قاتلان به راله راکړې کني بیا په دې محلاتو کې به رانه عیش و عشرت نه کوي د هغه قاتلان به په هر صورت دا قوم غواړي دا خاوره غواړي دا هغه ورسای غواړي مونږ یې غواړو او د هغه قاتلانو د ګرفتارۍ پورې به مونږ انشاءالله دې جهت جاري ساتو.